السلام علیکم دوستان جی، مرچ ڈبل بس ہوتے ہیں، بس تھائیوڑ نے بس ٹیم شو پنجا پوسا دوی باجے بس دوی نہیں بھی بونی خیزی 2:30 فلائٹ ہے بس دیپلا مجھا چون دو خالف دونا تو بس مجھا بو بونی فرکو آگا چی بینی دو آگی کی بات چی تاچ دیگی کی بو بوک نو نو اوس کې وشه تایت خپل سیټ کې کینو ان شاء الله ها نو ورسته هغه مخې دوبه نه نو کې ریکارډینګ به وکړو خیر اس دې دې اي 380 ام اس ابس کارډ روپل انجن داس د ورک ان اوی بوډیز بیگ ان سو جس ا کوک شورت ون کنټینیو ون ګټ یو دبي ان شاء الله ګډ ویلی Here you go, the business of first class seats. More than the old lamps. The Muria Kobo. Shorter. The Plasu. The normal seating.